بسم الله الرحمن الرحیم. اوس مسجد قبلتین کې لاړې ما دا هغه جومات دی چې په دې کې بیت المقدس ته لمونځ شوی دی او بیت الله ته لمونځ شوی دی. نیم لمونځ بیت المقدس ته شوی دی او نیم لمونځ بیت الله ته شوی دی. دا جومات چې دی نو دا د بنو سلمه په محله کې و. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یا خپله دلته لمونځ کوي یا هغه مسجد نبوي کې لمونځ وکړ او یو صحابي راغی او دلته کې نور کسان لمونځ ته ولاړو. هغوی ته وویل چې قبله بدله شوې، تحولت القبله. نو هغوی په لمونځ کې راوګرځېدل، د بیت المقدس ته یې لمونځ کو، د هغې نه راوګرځېدل او بیا بیت الله طرف ته مخ کړ. یا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله ولاړو، امام د صفونو نه هغه طرف ته راتاو شو، دی بل طرف ته ودرېده. دا جومات بیا عثماني دور کې سلیمان اعظم په تقریبا 1500 او 1500 خواوشا کې هغه دا جومات جوړ کړی او د هغې نه وروسته بیا دې مملکت هغه ډېر مزېدار جوړ کړ. او دې کې اول 2 محراب و، په ناپوهه خلک به رالل نو هغوی به په دې یو محراب کې بیت المقدس ته 2 رکعته نفل کول، په دې بل کې به بیت الله ته کول. اوس دې مملکت الله دې دا آباد لري، دی هغه یو محراب پرېښود او هغه بل یې لرې کړ. دا مسجد قبلتین دی چې د بنو سلمه په محله کې دا جومات جوړ شوی او په دې کې دواړو قبلو طرف ته لمونځ شوی دی. دا دننه جومات دی. Що